کلیر شي. بسم الله الرحمن الرحیم. آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ موږ سٹارټ کړی دی، پاخ کې موږ انهریټنس سٹارټ کړی دی. که موږ وګورو په ریل ورلډ کې انیمل یو جنرالایز کلاس دی. موږ چې موږ سره چې کوم بیس کلاس دا به جنرالایز وي، مطلب دا به داسې فیچرز لري چې د کوم ډیرایو کلاس وي د دغه فیچر به په ټولو کې وي. اوس فار ایگزامپل که موږ انیمل وګورو، کیټ دا یو انیمل دی، ډاګ دا یو انیمل دی، دغه نه علاوه هورس دا یو انیمل دی، خو دغه ټولو خپل هغه سپیسیفیک پراپرټیز دي. خو جنرالایز فیچر یې څه شی دی چې دا کیټیګرایز شوي دي انیمل. بیا موږ سره په انیمل کې میمل بیل کیټیګري دي. بیا موږ سره چې کوم مطلب شکار کی ریخه خوري، کارنیورز، هربیورز، دا ډیفرنٹ کیټیګریز دي. داسې موږ سره که وکړو ویهیکل دا یو جنرالایز ورډ دی. داسې پرسن موږ سره جنرالایز ورډ دی. پرسن سټوډنټ هم کیدی شي. دا موږ سره کلاس 4 کې که فار ایگزامپل امپلایز موږ یو کلاس جنرالایز نه سپیشلایز کړو. امپلایز به ذات خود موږ سره جنرالایز دی. پرسن دی، خو د پرسن دپاره موږ د شی اخیستی شو ایز ا سب بیس کلاس اخیستی شو. په امپلایز کې موږ سره بیا منسټریل سټاف چې د کوم کلاس 4 د دفتري خلک وي، ټیچینګ سټاف، دغه نه ایډمنسټریټیو سټاف لکه پرنسپل شو، کوارډینیټر، کنټرولر، د ایډمنسټریټیو سټاف. دا ټول موږ سره شي ایڈوانټیجز او ډیس کچا پښتنه وکړله چې د انهریټنس موږ سره څه ایڈوانټیجز دي. وما موږ سره پکې په کوډ کې موږ سره څه وي، فنکشن به وي، ډیټا به وي. د کوډ ریوزیبিলিټي دا څه کوي، دا انشور کوي. بیا مینټین کېدل چې کومې موږ سره د کلاس کوم کنسپټ د انهریټنس کې دی دا مینټین کیږي موږ سره آسان. ارګنایزیشن مطلب دا چې دا موږ سره په یو ویزیبل فارمیټ کې د ټوله ډیټا وي. یو ډیټا موږ ملټیپل ټایم په ملټیپل کلاس کې چې ونس موږ ولیکو دا موږ ملټیپل ټایم استعمالولی شو. ډیولپمنټ چونکې کوډ کې موږ سره ډوپلیکیشن نه راودرومي، دغې وجه نه ډیولپر چې کوم وي په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې ډیولپمنټ چې کیږي دا ډېر زیات مطلب فاسټ فریکوینټ کیږي. ایکسټینسیبل پروګرام مطلب چې څومره چایلډ کلاس دي، په چایلډ کلاس کې ایکسټینشن موږ څه کولی شو. هر چایلډ کې یو خپل فیچر تو ته پابندیر باندې نشته چې کوم قسم فیچر وغواړي ته پکې اخکالی شي، اډکالی شي. کمپلیکسیټي داسې اخکېږي چې نارملی کومه نارمل سیکوینشل پروګرامینګ سټایل دی هغه نه ډایرکټ شی شولو، یو هیرارکل سټرکچر له راغلو. نو په انیشل په پیله سټارټ کې چې څوک دغه پروګرامینګ له راشي نو لږ امپروو مطلب ورته په نارمل پروګرامینګ په نسبت باندې دا ورته لږ مشکل ښکاري. خو که موږ فیچر وکړو دومره فیچر پکې دي چې دا کومې ډس ایډوانټیجز دي دا ډس ایډوانټیجز پکې سره ښکاري نه. مطلب بعضې شیونه داسې وي چې د هر شي څه پازیټیو نیګیټیو یوز وي. د بعضې شي پازیټیو رولز دومره زیات وي چې دا واړه چې کوم مطلب ډرابیکس پکې شارټ کمینګز پکې وي دا پکې خلک اګنور کړي. مطلب دا موږ سره د کلاسز په منځ کې یو مطلب یو ټایټ کنیکشن اسټابلیش کیږي د پیرنټ او د چایلډ په منځ کې او د سب چایلډ په منځ کې. دا موږ سره امپروو کوي چې کومې موږ سره د ډیزاین د پروګرامینګ د مختلف قسم ریل ورلډ پرابلمز چې کله موږ ډیزاینینګ کوو. تاسو به سافټویر ډیولپمنټ لایف سایکل په ایف سی کې به مو ویلی فرست ایئر کې SDLC سافټویر ډیولپمنټ لایف سایکل په هغه کې موږ سره ډیزاین یو اهم فیز و چې په هغه کې موږ سره ګوره د سافټویر د ډیولپمنټ د کامیابۍ او د ناکامۍ د ټولو نه ضروري مین فیکټر چې دا کوم د سافټویر ډیزاین د ډیزاین موږ سره کیږي. نو دا موږ سره یو ښه ډیزاین مطلب انشور کوي. بیا که په یو سنګل لاین کې موږ ایکسپلین کوو انهریټنس، نو انهریټنس موږ سره هغه یو میکانیزم دی چې کوم کې موږ سره یو میکانیزم دی چې یو کلاس موږ سره چې کوم پراپرټي او فنکشن لري دا موږ اکوایر کولی شو، یوز کولی شو په څه شي کې په یو بل کلاس کې. دا سنګل لاین ډیفینیشن دی. زه به اوس راشم د خپل مطلب ډیولپر چې کوم ټولز دی موږ سره ډیو سی پلس پلس په دغه کې موږ د څه شي د سنګل لیول انهریټنس دا څومره ما تاسو ته د 15 قسمه وویل په هر یو باندې به 15 شپږ اگزامپل زه تاسو ته وکړم. امید دی چې هغه نه بعد به تاسو ته کلیر شي. دلته موږ ګوره مختلف اگزامپلز، یو اگزامپل په څه شي باندې اخیستی دی دا سنګل انهریټنس تقریبا یو 6 اگزامپل ما دلته الریډي کړي دي، کمپوز کړي دي. ما سره چې شی یو سټوډنټ دی دا یو جنرالایز کلاس دی. اولنی شی پکې دا وکړو چې موږ شی ولیکلو دلته موږ چونکې دا موږ سره بیس کلاس په تور باندې کار کوي. موږ په خپله په تیر لیکچر کې څه وویل چې همیشه پر ریکمنډډ دا او که دا زه پرایویټ کم یا شی ونه لیکم دا ډیټا به ما سره ویزیبل نه وي په چایلډ کلاس کې، چونکې موږ آبجیکټ د پیرنټ کلاس نه جوړوو. آبجیکټ به همیشه پر د چایلډ کلاس جوړیږي. اوس چې چایلډ کلاس آبجیکټ جوړیږي که د دغه کلاس آبجیکټ جوړېدی خو موږ به آبجیکټ په ترو باندې اکسس کړی وای
مطلب د کلاس په فنکشن نو دا مونږ سره چونکې د کلاس مونږ object نه جوړو انډایرکټلی په کلاس کې کاپی شوی وي په چایلډ کې مونږ یو ځل اکسس کوو دغه وجه نه دلته به مونږ دغه شی ورکوو پروټیکټډ کې سکیورټي مونږ سره که څوک وایي چې کوم قسم سکیورټي پکې دغه کې ده سکیورټي پکې دا چې په پروټیکټډ اکسس سپیسیفایر سره چې کومه ډیټا ای آوټساید دی کلاس ډایرکټلی نه اکسیسیبل خو په ډیرایو کلاس کې دا مونږ سره اکسیسیبل ده خو په دغه کې مونږ یو سنگل فنکشن واستو چې شي په نامه د سیټ ډیټا په نامه چونکې دا څو ویلیوز دي څلور دي نو مونږ چې وکړلو چونکې دغه کې په سیټ کې مونږ سټیټیک ډیټا را لګو نو انټیجر ټایپ ډیټا به انټیجر نمبر براوړي string type data be name براوړي string type data be department براوړي string type data be gender براوړي دا موږ صرف ډیکلریشن وکړو د سمپلیفیکیشن لپاره ډیفاین کوو به بل د ډیفینیشن موږ سره تاسو ته مو جنرالایز سینټیکس لیکلی وو کله چې موږ یو فنکشن آوټساید دی کلاس ډیفاین کوو جنرالایز سینټیکس موږ سره چې دلته ارته لیکم مخکې دا نه چلون دی موږ ډیفینیشن له لاړ شو یې موږ سره د فنکشن چې زی ډیفاین کم د اغه ریټرن ټایپ ولیکم فور ایگزامپل زه دا فنکشن ریټرن کم ډیفاین کم زه به چې لیکم اول زه به وایډ لیکم دغه نه بعد موږ چې لیکو موږ به لیکو د کلاس نیم په کوم کلاس کې په سټوډنټ کې بیا به زه لیکم سکوپ ریزولوشن اپریټر دغه نه بعد د فنکشن نامه به ولیکم فور ایگزامپل د فنکشن چې هر څه نامه وي جنرالایز به ولیکم فنکشن نیم دغه نه بعد چې دلته موږ سره په دغه په پیرامیټر کې څو ویل یا به ولیکم دا کرلی بریکټ په ملټیپل لاین به دا موږ سره په کرلی بریکټ به دا موږ د دغه ډیفینیشن سټایل دی اوس موږ ډایرکټ نه ډیفاین کوو موږ دا ډیرایو کوو او بیا د دغه کلاس او کوم موږ سره ډیرایو کلاس د فنکشن آوټساید دی کلاس ډیفاین کوو ګوره موږ چې وکړو موږ دلته ریزلټ دا موږ د سټوډنټ کلاس یو چایلډ کلاس چې موږ په دغه کې موږ جنرالایز فارمیټ کې موږ یو کلاس واخستو چایلډ نامه یې چې ریزلټ دغه کې موږ څه انفارمیشن د چې د سټوډنټ کلاس والا دا موږ پکې چې کړل کاپی کړل په کاپی په چې کړل په د فرست لاین باندې دا فرست لاین کې موږ چې لیکل کلاس دا یو کیورډ دی ریزلټ هم ولیکلو ریزلټ څه شی دی ریزلټ کې موږ سره یو چایلډ کلاس نامه بیا موږ دا کولن لیکل کولن موږ سره د لینک جوړایي د پیرنټ او د چایلډ په منځ کې بل خبره ده کوېسچن بعضی خلک وکي چې یاره د انهریټنس چې د دلته موږ څرنګه لیکو چونکې جاوا او سی پلس پلس میکسیمم کوډ لیکلو انداز چې دا سیم دی آیا په جاوا کې هم داسې لیکل شي په جاوا کې د انهریټنس سینټیکس دغه نه بدل دی په دا طریقه باندې انهریټنس نه کیږي په جاوا کې دا جاوا ځکه بار یم چې ریل ورلد چې څومره پروګرامینګ وشي د ریل ورلد اکچوال پروګرامینګ په جاوا او جاوا کې فیچرز ډیر زیات دي بلټین پکې گرافیک فیچرز هم پکې شته نون گرافیک فیچر هم پکې شته کلاسونه هم پکې شته بلټین موږ سره مطلب یو گرافیک آبجیکټ ته راوښله په ډریګ اینډ ډراپ باندې پرې دغه کې دمره ریچ فیچر نشته ځکه دا یو انیشل خو په دغه کې چې کوم فیچرز کوم کنسپټ دي دا زده کړل تاسو ته به څه مسله بیا په جاوا کې نه وي موږ دلته چې وکړلو دا ریزلټ کلاس دا موږ انهریټ کړلو د سټوډنټ نه دغه څه مطلب شو په سټوډنټ کلاس کې چې څومره ممبرز دي جنرالایز ممبرز کې ډیټا هم راسي فنکشن هم راسي دا ټول ممبر شول د څه شي د ریزلټ کلاس اوس د ریزلټ کلاس د فردر نه انهریټ کم چې نه انهریټ کم نو دا مو څه لیکلای مو د پرایویټ اکسس سپیسیفایر نه لاندې یو ایکسټرا مطلب موږ سره چې سټوډنټ وي آی ډي وي نامه وي ډپارټمنټ وي دغه نه علاوه جندر وي نو مارکس پیم وي کنه نو دلته موږ چې وکړو مارکس چې ریزلټ سره تعلق لري نو دلته موږ ریزلټ یو کلاس جوړ کړلو په دغه کې موږ یو خپل فیچرز اډ کړلو یو خپل ډیټا ممبر اډ کړو وغله موږ نامه چې وکړل موږ نامه ورکړه مارکس مطلب ګوره دا موږ سره کلاس ته کلاس له موږ سره ما ورکړه ریزلټ نامه ورکړه په کولن باندې موږ دغه بعد چې کوم کوډ لیکلی دغه څه مطلب شو چې دا سټوډنټ برای یو ډیفاین شوی کلاس ته د دغه چې څومره ممبر دي پبلیکلی انهریټ کا ګوره دا ورډ سره ضروری دی پبلیکلی ځکه چې دلته ما ورډ پبلیک لیکل اټ مین چې دا پروټیکټډلی یا پرایویټلی انهریټ کېدای شي څرنګه چې انهریټ شي څه فرق په بکیه به مخکې چې په دغه باندې پوه شو به تاسو ته بیا وخم په ایگزامپل په پروګرامینګ باندې فلحال موږ چې کوم پبلیکلی چې کوم پبلیکلی په سمپل الفاظو کې چې کومه ډیټا په کوم فارمیټ کې ده په کومه فارمیټ کې کاپی کا پروټیکټډ لا پروټیکټډ کاپی کا پرایویټ ته پرایویټ نورمالي موږ پرایویټ په پیرنټ کلاس کې نه اخلو خو که چا اخستی اب کاپی کې خو 𝐶𝑠 به نشي 𝑦�و𝑠 به نشي اوس دلته موږ چې کو موږ په دغه کې دوا فنکشن اډ کړل څه فنکشن هم پکې اډ کړل ډیکلریشن هم وکړو یو د سیټ مارکس ځکه چې مارکس کې موږ ډیټا نه چالي دویم موږ سره ډسپلی اوس په ډسپلی کې کو ګوري د دغه کلاس خو صرف د یو ویریبل دی کنه د دغه سره سره چې کوم د پیرنټ کلاس ویریبل دی هم ز په ډسپلی فنکشن باندې چې کا ډسپلی کام به اوس په زراوشم د سره ډسپلی کیږي ځکه چې دا فنکشن
سره دلته چونکې مونږ سره ښکاري نه، مونږ ته ښکاري نه، کمپایلر ته ښکاري. بره چې کوم مونږ ډیټا ممبرز لیکلي ټول ډیټا ممبر د دغه کلاس ممبرز دي. کمپایلر ته ښکاري نو چې کوم شی ممبر شي نو خو بیا مونږ اکسس کولی شو. زه به راشم اوس ډیفاین کوم شی دا کوم چې فنکشن ما لیکلي اولنی چې او سیټ ډیټا والا دا اولنی که مونږ وکړو دغه ریټرن ټایپ وایډ په کوم کلاس کې او په سټوډنټ کې. دغه نه بعد ما سره سکوپ ریزولوشن شولو، دلته سیټ شولو. اوس چې ډیفاین کوو اټ مین چې کال کېږي چې کله ډیټا څي نو هغه ډیکلریشن نه نسي یا ډیفینیشن پارټ لسي. نو دلته مونږ د هر یو ډیټا ممبر چې کوم ټایپ دی دغه سره ویریبل ولیکلو. فور ایگزامپل انټیجر نمبر پکې راسي آر مو ولیکلو، دلته سټرینګ ټایپ کې نیم راسي ان مو ولیکلو، دلته ډپارټمنټ سټرینګ ټایپ راسي ډي مو ولیکلو. که پورا یې لیکین پروا نه کی خو ما په سنگل ورډ کې ولیکلو. سټرینګ کې جنډر به راسي دلته مجي ولیکلو. خو ډیټا ټایپ د ټولو چې کوم قسم په ډیکلریشن کې لیکل شوی و ما سیم ولیکلو. په دغه آر کې چې څه ویلیو راشي او کېج شي هغه مونږ سره اساین شي د رول نمبر ته. په ان کې چې کومه ویلیو نیم ولا راشي هغه په نیم کې اساین شي. دلته په ډي کې چې کومه ویلیو د ډپارټمنټ ولا راشي هغه په ډپارټمنټ کې. اوس دلته که تاسو خیال وکړو مونږ ډایرکټ ایکوال لیکلی دی، مطلب دا چې د سټرینګ ټایپ مو ایکوال لیکلی دی او مالا په دغه باندې څه ایرر نه راکوي. دغه وجه دا ده چې چونکې دا مونږ د سټرینګ ټایپ ډیټا اخیستې، که زه دا کریکټر ارې واخلم دا به مالا په دا ایرر راکوي. کریکټر ټایپ ارې مې مونږ سره سټرینګ ډیټا ورته مونږ یو، خو سټرینګ یې مونږ سره یو بلټین ډیټا ټایپ دی چې دا مختلف قسم د آبجیکټ اورینټډ چې کوم فیچر دي دا سپورټ کوي چې پخ کې مونږ سره د یو آبجیکټ اساین کېدل بل آبجیکټ ته دا فیچر هم مونږ سره په دغه کې شته. نو په دغه کې به مونږ سره انیشلایزیشن وشي د څه شي دا د رول نمبر د دغه نیم د دغه ډپارټمنټ دا د کوم کلاس ډیټا ده د سټوډنټ کلاس ډیټا ده. نو مونږ ځکه دلته سټوډنټ کې اچالي. دغه نه بعد مونږ سره ما بیا ولیکلو چې وایډ دلته م سټوډنټ لیکلی ځکه چې دا سیټ ډیټا په سټوډنټ کلاس کې ده. دلته م ریزلټ ولیکله، په ریزلټ کلاس کې مونږ سره څه دا فنکشن دی سیټ مارکس او په دغه کې به مونږ سره د انټیجر ټایپ مارکس ردرومي. که فلوټ کوو فلوټ کو مطلب که په جی پی ایس سیستم کې اخلي فلوټ کو برم فلوټ کو دلته هم فلوټ کو خبره نشته. دلته په دغه ان کې به انټیجر ټایپ یو ویلیو راشي به مونږ سره چیرته شي به دلته په دغه ان کې او د ام بي اساین شي مارکس ته. اوس پر شو مونږ ډسپلی ولا فنکشن ته. په ډسپلی فنکشن کې مو څه لیکلی وایډ ډسپلی چونکې په ریزلټ کې دی نو ما دلته ریزلټ لا ولیکلو. دا نه پاس مې دا فنکشن نامه ولیکله. ای فنکشن نامې نه بعد زه ډیفاین کم ما ډایرکټ ولیکلو چې رول نمبر پرینټ کړه د رول نمبر نه. اوس که موږ وکړو په ریزلټ کې خو ما رول نمبر نه لیکلی. اوس که په دغه ایرر وې نه کړو دا ویلیو پرینټ کړی اټ مین چې د بره کلاس چې کومه ډیټا ده نه صرف کاپي شوې ده بلکې کمپلیټلی اکسیسیبل ده یې موږ سره په د ریزلټ کلاس کې. نیم یې موږ سره په بره چې کوم موږ سره سټوډنټ کلاس ته پاخ کې دی، ډپارټمنټ موږ سره په سټوډنټ کلاس کې دی، دا یې موږ سره په سټوډنټ کلاس کې او صرف دا مارکس چې دي دا موږ سره د ریزلټ کلاس دی. اوس پر شو مین فنکشن لا. په مین فنکشن کې ما تاسو ته څه وویل چې آبجیکټ چې کله هم جوړېږي دا به د چایلډ کلاس وي. نو ما سره ریزلټ چایلډ کلاس دی. د ریزلټ کلاس یو آبجیکټ ما جوړ کړلو په دغه سره زه سیټ ډیټا فنکشن کال کام. اوس که وقسم په ریزلټ کې خو ما سره سیټ ډیټا فنکشن نشته دی نشته که نه دا خو ما سره په څه شي کې و په سټوډنټ کلاس کې و او دا دلته کال کېږي دا ماله ایرر نه راکوي. یا به دلته چونکې ما لیکلی تاسو ته ډېره پته نه لګي زه به ولیکم آر ډاټ چې دا آر ډاټ مو ولیکلو نو دا ډسپلی او دا سیټ مارک دا خو ما سره څه دي د همدغه فنکشنز دي. دا بقایا کوم ځای نه راغلل دا د بره نه کاپي شوي. وګوره که دلته خیال وکړو نه د خپل پرایویټ ډیټا ښکاري نه پروټیکټډ دلته ښکاري. پروټیکټډ په کلاس کې دننه ښکاري خو دلته نه ښکاري. صرف او صرف د دغه کلاس خپل پبلک ممبر او د بره چې کوم موږ سره بیس کلاس دی د بیس کلاس چې کوم موږ سره ممبرز دي پبلک هم موږ سره ویزیبل دي. نو په دغه باندې موږ چې وکړلو هلته موږ سره که موږ د سیټ ډیټا سیګنیچر وګورو نو پخ کې موږ سره اول یو نمبر دی انټیجر ټایپ والا، د سټرینګ ټایپ نیم دی، د سټرینګ ټایپ ډپارټمنټ دی، د سټرینګ ټایپ جنډر دی. په دغه باندې به څه وشي په دغه باندې به د سټوډنټ انفارمیشن موږ سره په ویریبل کې واچل شي. بیا موږ چې وکړو سیټ مارکس والا فنکشن انکال کړلو دا د ریزلټ خپل فنکشن دی او په ډسپلی باندې د برنی انفارمیشن او د لاندې انفارمیشن دا به موږ ډسپلی کو. دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې که څه مسله پکې وي یا به وښیي که نه وي پکې ایگزیکیوټیبل کوډ به ته راشي. دغه نه بعد به زه چې کوم دا به زه رن کم چې رن مې کړلو نو ما سره د پیرنټ کلاس ډیټا رول نمبر یې پرنټ کړلو، نیم یې پرنټ کړلو، ډپارټمنټ یې پرنټ کړلو، جنډر یې پرنټ کړو ورسره چې دا کوم مارکس دي. حالانکه که موږ د ډسپلی فنکشن وکړو نو دا ډسپلی فنکشن موږ سره د ریزلټ ممبرز دی. خو دغه کې چونکې موږ سره د بره چې کوم کلاس دی د هغه ډیټا
ټایپ یې پروټیکټډ دی نو ځکه موږ سره په ډسپلی فنکشن کې دا اکسیسیبل دی. که دا ګوره زه تاسو ته وښیم تاسو یې پوهې دپاره چې لکه پته درته ولګي. فار ایگزامپل دا ورډ ته مو ایسې کړلو اوس هم ما سره خو کاپي شوه خو دا به په ډسپلی فنکشن کې به اوس په دغه باندې ایرر ورکوي. ګوره ورته چې شی کي کمپایل مې کړلو چې کمپایل مې کړو چې دا څه شی زه خو دا نه پېژنم. دا اوس چونکې پیله غلطي ده دا چې تیو باسي دویمه به شي درېیمه به شي نو دا به تاسو سره اټ مین چې دغه ویزیبیلیټي د راوستو لپاره به دلته څه شی کوي دلته به دا ورډ پروټیکټډ لیکي ورنه دا به ټوله په انهریټنس کې تاسو سره به دا کار نه کوي. نو دا څه نه څه تیوریټیکل بیک ګراوند او څه پریکټیکل موږ په دغه کې وکتو په دغه کې نور هم کافي کار دی انشاءالله دا به په نیکسټ کلاس کې چې ژوند دی وکړو.